تاسو چې په کار باندې هم راشي کالجو ته کوم ډېر خلک سي راځي دا روډ ډک حساب کې خو چې تاسو په یو یونیک کوالټي تاسو ګوره زموږ فارمیسي والا سټوډنټس دلته کې ناست دي سینیئر کسان دي زموږ واټس اپ ګروپ دی چې چاته کې چارو پر د بلډ اواز په ټوله طرفه سي اواز کې سر څه بلډ ورکول شي ځان کې یو جذبه پیدا کړي چې تاسو په ماشاله کې یو یونیک کوالټي په تاسو کې موږ تاسو عام چې کوم کالجونه چلیږي فرسټ ایئر سیکنډ ایئر هغه شان چلول نه غواړو دا خبر تاسو چې هیڅ تکو ځکه ټول فیسیلیټیز موږ درکړي دا زموږ سه ماشومان است د 800 دا غي ټول کلاسونه د شپږ وړه کلاسونه دا غي دګي دا زموږ ریسپانسیبিলিটি دا چې تاسو چې ټیچر درکم دا زموږ ریسپانسیبিলিটি دا چې تاسو ځای انوایرنمنت درکم دا زموږ ریسپانسیبিলিটি دا چې تاسو سکیورټی درکم دا زموږ ریسپانسیبিলিটি دا چې تاسو صحیح سه هکو سکیور ماحول درکم سیف اینڈ ساوند ماحول ته درکم فیسیلیټیز درکم استاسو سره ریسپانسیبিলিটি جوړیږي ازما په خیال چې زما د وایو نه علاوه هم تاسو ته پته ده چې تاسو ذمہ داري سي دي تاسو پر فیملی زمنګا لا ډېر زیات پسماند ده ډېر زیات غربت دي زمو پالا کې سحر چې تاسو راځي سو نه مشکلات وي کم از کم له 100 روپے مور پلار درکې کپڑا هم درکې کتاب هم درکې ټایم هم درکې او چې تاسو د تراشیا غا ټایم تاسو ویسټ کوي ما د پر وړې رپې ان کولې کله کله سټوډنټ ټیکینګ نه کوي کوپریشن نه کوي ما د وړې تکلیف رسی زه چې کم از کم د خپل پیرنټس ایکسپیکټ کوي چې زماره بچي کالج ته روان دي د بس سبا ته جوړ شي او چې بیا تاسو خالی لاس نه ځو داړه د افسوس خبر ده نو بای سي جوړ تاسو ایډ کوي زما طرف الحمدلله سونه زمانه کې دیشي په یو کال کې د خپل سره ما پرپور کوشش کړي زاد ادارې د مینیجنګ ډایریکټر په حیثیت خپل تاسو کلاس زلم ولاړ یم که هر څومره ریسپانسیبিলিটিز مې وي زه کلاس نه مس کوم